ಚಿರದಿ ಕೂಡಕ ಅವ್ನ ಬತಕಿ ಅವ್ ಕುನ್ನೆ ಕೇಕನ ನ ಬೋರ ಬಿಸ್ತರದಿ ಕೂಡಕ ಅವು ಸರಿ ಕಮರಿನ ಬಿಬಿ ತುಮ್ರ ಖೇಸ್ತನಿ ಚಿರದಿ ಕಬೂಲ ಕಮ ಮಾಸ ರದಿ ಖಬರ ದ ಪರಚಿ ಮಕವಾ ಸ ಸ ಸ ಸದಿವೆ ತಾ ಬರಿ ಸಿಯತ ಕತಲಿದಿ ತೆ ದೋ ಪೆಸೋ ಕರೆ ದಾ ತಗೋರ ಅದ ಮಾನ್ಯರ ತ ದಾ ಖಬರಿ ಕೆ ಉದಾ ಉದಾ ತಕ್ತಮ ಶಾ ಉದಾ نوزم ما کرای ور کړی دا پین دا کرای ور ته زپ دی مخ ته لوم خرد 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 کرای ته ما غزیا کنه یې چې چیرې کی نم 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 یو خبر نم نم بس دې بدل ته نزی او وې محل نا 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 تاسو تاسو کار به تاسو یې کنه زه څه چل کوم ایسا زما خپل دي ستاسو کلی دا ده یا ای ته نه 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 داسی سمی کری سکار دی اخیر راگ لی زمان خبول او کنا ایر اکڑتی مکوا زستا نوکر میم کرائے دار دی تری بیٹ بس آدر سم کی دا کمبل بفور کی تو لکمرہ بسیٹ کی بعد زمان سندل پراتی دی اگر بپالش کی ٹھیک دا جی زم او پولیس کی پیر پور لکم خبر زم تنورینی سر پر مشوار کم مر کے بدل میں ملمان میں اتنے میں زکا بار روشی بایا سے چل دے پھر دو حسین نے مازغ کارنے کی جس سو کم نو آخر خبر صدا زمان کورتے یو کریدار حلق راغلے دی ماں تا دیری خبری کئی زغوارم چا غزم دا کوروزی خودوزی نا کرائی دے پلان لور کڑی دا کرائی ور تا واپس کن خو کرائی ناخلی بای پورا میاش پتی رم خوزا پا اخپل کور کی یو منٹ ہم نشم برداشت کولی اے ام ستا پلان خو تانے دار دے تا اور تو ہے کنا چسے چلو کی مرا تا دا سیابا تانے دن دا پورا نشویس دی اما میاش خام خاتی رے زکا چی کرائی یہ ور کڑی دا خوزا پا اخپل کور کی داغ شکلم لی دن نگوارم دیکتا زیاد سر ورزم اول وسر از خبر رکھیں چاگہ سوئی دہیس نو منم بس اگر دا کورو باسا کہ دیر دے نفرت کے نیو میاش والا مخیلہ موارزا تن تبرشا او دا پلار دارا خپی روب دا باچوا چی دا کور پری دی بس
پازټیو شو راځه زه سره ورځم.